السلام علیکم ګران مینوالو، زه ریشم ملنګیار یو ځل بیا تاسو سره مخامخ او د شارجې نه مسافري دي، زندګي دي، بس یو غزل او څه شعرونه هم لیکلي دي، تاسو به خوښ شي انشاءالله. قیته ده: څومره چې نفرت نه زه نفرت کوم، څومره چې نفرت نه زه نفرت کوم، دومره نفرتونو باندې اوړم، څومره چې له درده زه دردېږم، دومره په دردونو باندې اوړم. غزل مطلب ده: زمونږه قبایل وړنګ کورونه دي ساړه دی، زمونږه قبایل وړنګ کورونه دي ساړه دی، له پاسه نه د ژمي بارانونه دي ساړه دی، زمونږه قبایل وړنګ کورونه دي ساړه دی، له پاسه نه د ژمي بارانونه دي ساړه دی. بچا دړی مزدوري مې باران ته خفه کېږم، بچا دړی مزدوري مې باران ته خفه کېږم، په سر مې د بچو د سکول فیسونه دي ساړه دی، بچا دړی مزدوري مې باران ته خفه کېږم، په سر مې د بچو د سکول فیسونه دي ساړه دی. ماښام چې وده کېږم ترېنه ګرمه پټۍ تاو کړم، ماښام چې وده کېږم ترېنه ګرمه پټۍ تاو کړم، زخمي پولی پولی زما لاسونه دي ساړه دی. او قسم دې تر سهره داسې کوږ په کټ کې پروت یم، قسم دې تر سهره داسې کوږ په کټ کې پروت یم، د ستړي نه خوب راشي دا حالونه دي ساړه دی. او لرګي مزري نشته بې له اوره ګزاره کړو، لرګي مزري نشته بې له اوره ګزاره کړو، ستا چاودې چاودې شونډې ما لاسونه دي ساړه دی. او د کور مشرولي ده ملنګیاره تلل به غواړي، د کور مشرولي ده ملنګیاره تلل به غواړي، په کلي کې همدا څو دوکانونه دي ساړه دی. والسلام.